Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. زمون د انګلیش لینګویج کورس د بیګنر سټوډنټس لپاره نن فرست د انټروډکشن ډے ده او د انټروډکشن زمونږه دا د هغه سټوډنټس لپاره دی کوم سټوډنټس چې بالکل د بنیاد نه سٹارټ اخلي یا هغه سټوډنټس چې هغه سکول هاي وی مطلب 8 9 10 خو ریډینګ او فرست ایئر سیکنډ ایئر خو ریډینګ ورته پرابلم وي او صحیح ریډینګ نشي کولی نو هغې دپاره ضروري ده چې دا بوک سټډي کړي دا بوک څنګه چې زمونږه د پرایم سکول سټوډنټس او پامیر انګلیش لینګویج انسټیټیوټ سټوډنټس دواړه اټینډ کوي نو دې ته به مونږه په دواړو ژبو کې یعنی پښتو کې او اردو کې دواړو کې د ورډز مینینګ کوو او امید لرو چې دواړه به ترې نه فایده والي ځکه اټ ا ټایم دا د دواړو سټوډنټس لپاره شیر کیږي خو د کلاس سٹارټ کولو نه مخکې دا لازمي ده چې د سټوډنټ سره دا بوک موجود وي دی کولی شي دا بوکس هر سټوډنټ چې زړه وي او دا کورس اټینډ کول غواړي په کور کې دی کولی شي چې راشي آفس نه دا بوکس یوسي دا بوک د دې نیم English language course for beginners day English language course for beginners دا ټیکسټ بوک دی او دا بالکل د بنیاد نه د بیس نه موږ ورته سٹارټ کوو په دې بوک کې زموږ 15 چپټرې دي فرست چپټر زموږ د الفابټس حروف تهجی دا د دې نه زموږه بوک سٹارټ دی هر زبان داغه بنیادی لیټرز وی حروف تهجی وی حروف هجا وی اغه نه دی سٹارټ اخلي نو انګلیش کې 26 الفابټس دي او د دینه سٹارټ سیشن په فرست چپټر کې فرست یونټ کې مونږه الفابټس سمال کیپټل داغه استعمال داغه ساوندز په اردو کې په پښتو کې او داغه کمبینیشنز دا ټول مونږه په یونټ 1 کې کمپلیټ سټڈی کو ورسره ایکسرسایزز دي چې ایکسرسایزز به سټوډنټس کوي په چپټر 2 کې مونږه بنیادی بیسک انټروډکشن یا کانورسیشن سٹارټ کو چا سره څنګه خوش آمدید کې سټڈی مشو سره کې په یونټ 3 کې مونږه کوېشنز شروع کو سوالات بنیادی سوالات چې کم زمون په ډیلی روټین کې سټوډنټس راځي دغه سوال جواب کوېشن آسک اینڈ آنسر دا مونږه پکې کو په یونټ 4 کې به مونږه کانورسیشن کې لکه مخکې نورم وړاندې ایڈوانس او د فرینډز د دوستانو انټروډکشن او هغه سره خبرې کول دا پکې کیږي په یونټ 5 کې ہوم کانورسیشن او ګرامر ته زیور کړی شوی دی چې په دې کې ټینسز دي او بیسک کانورسیشن دی په ټلیفون خبرې کول دي وغیرہ پارټیز پروګرامز دغه دي نو جنرلی په دې بوک کې به یو سټوډنټ د بیس نه سٹارټ کوي او دی به تقریبا 400 پورې وکیبلری دی بوک کې د زده کوي بیسک وکیبلری بنیادی کانورسیشن خبرې کول سپیکینګ کول وکیبلری سیټ نه بده پارٹس اف باډي سکول وکیبلری فروٹ اینیملز برڈز مرغان د سکول متعلق الفاظ دا به زده کوي همدارنګه به دی ورسره ګرامر سیکشن نه دی به سوالات کوېشن کول جواب کول او همدارنګه ټینسز سمپل پریزنٹ ټینس پریزنٹ کنټینیوس ټینس دا ټینسونه کم چې دی سټوډنټ ته ضروری وي او ورسره زیات کار په کانورسیشن باندې شوی چې ماشوم هغه بنیادی خبرې زده کی سټوډنټ چې کمه د ته په ډیلی لایف کې دي نو ان شاء الله په دې 15 وانو به مونږ کار کوو دا 1 month کورس دی او 1 month کورس دا به بیسیکلی دلته د بوک سیستم باندې تاسو له ټیچ کیږي پیج وایز او دا به تاسو بیا ځان سره کور کې بوک تک کې نه او دا به تینا ګوره ان شاء الله ورډ په ورډ باندې تاسو دا ایکسپلین کیږي تاسو سره په دې کې کم سټوډنټ غواړي په دې کې پارټیسپیشن وکړي نو کولای شي موږ خپل واتس اپ نمبر راولېږئ په هغې به تاسو له موږ دا ویډیو در سینډ کوو بوکس به د آفس نه والی او ویډیوز به درته موږ په واتس اپ باندې در سینډ کوو چې په هغې کې